بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه رب زدنا علما. نو منګه پرون سبق کې ویډیو چې دریم تقسیم هغه د استعمال د دغه نظم په اړه کې دی چې دا غي څلور قسمونه دي: حقیقت، مجاز، صریح، کنایه. نو پرون موږ ویلو حقیقت هغه اسم ته ویل کېږي، اسم د هر هغه لفظ چې اراده کړل شي د دې نه هغه کم د پاره چې موضوع وي د سره پاره چې وذکر شي په هغه معنی کې دا استعمال شي نو د حقیقت ویل کېږي. او بیا د وضع څلور قسمونه: وضع عرفي عام، وضع عرفي خاص، وضع شرعي او وضع لغوي. او حکم موږ ویلو چې د سره پاره دا وذکر شي کا خاص او کا عامي او کې ودا مونږ لري. نن سبق موږ وایو مجاز. مجاز دې ته ویل کېږي کنه چې د کم معنی لپاره دا وذکر شوی په هغه معنی کې دا نه استعمال شوی، د کوم معنی لپاره وځ شوی دا هغه معنی کې دا استعمال شوی نه، خو د معنی حقيقي او د معنی مجازي په منځ کې به مناسبت موجود وي. د معنی حقيقي او معنی مجازي په منځ کې به سوي مناسبت به موجود وي. که مناسبت پکې نه موجودو نو بیا هم دې ته موږ مجاز نه وایو. لکه ته اسمان ته ځمکه ویلو، ځمکه ته اسمان ویلو، نو د ځمکه او د اسمان په منځ کې خو سم ته دغه نشته، مناسبت نشته ده. وایي به باندې چې مناسبت نشته نو دې ته مجاز نه ویل کېږي. یا لکه ته چې لکه دا مسجد الله په شان د منظری دی، ولی لکه د منظریم لکه د ردم لکه دا خبره جنا دا غلط. ها دا محل سب دغه نه نو خو لکه خوشته خو دا مکه دا ورستو ده. ها دې نه ده نو دې ته مجاز نشو ویلې ځکه چې لکه خو لټه روزنه ورته واجب به معنی نو دې ته نه جوړه. ها کوس دا لاو مناسبت پکې چې مونږ چې لکه دا د منظری په شان دی بادر دی جو بیا ورته اوس مجاز ویلې شي خو شو نو په دغه باندې یوازې کار نه کیږي. ها او حکم درې دا دی چې د سره لپاره دا استعاره کړل شو او خاص او عام بس هغه به مراد اخلي. خو شو دا د پوره بیا زما. واما المجاز هر مجاز ده فاسم لما اريد به غیر ما وضع له، چې دا نوم د هغه شی دی چې دې اراده کړل شوی غیر ما وضع له. غیر ما وضع له مطلب دا دی چې د سره لپاره دا وضع کړل شوی هغه معنی ته ناغلی خولي لمناسبت بینهما، چې د معنی حقيقي او معنی مجازي په منځ کې به څه پکار وي مناسبت پکې نه، نو بیا وته مجازو نشي ویل. يعني اي اسم لكل لفظ اسم ده هر لفظ اريد به غير ما وضع له، شيء اراده کله شي په معنی غیر ما وضع له لاجل مناسبه بين المعنى الموضوع له وغير الموضوع له، چې دا معنی موضوع له او غیر موضوع له په منځ کې بسوي مناسبت وي. واحترز به عن مثل استعمال لفظ الارض والسماء مما لا مناسبه بينهما. په دې سره احتراز وکړل شو د اسمان او د ځمکې نه، یعنی اسمان د ځمکې ویل ځمکې دا اسمان ویل دې ته مجاز نه ولې ځکه مانو په منځ کې مناسبت نشته لري. وعن الهزل او د ټوکې د خبرې نه هم حاصل څه ویل کېږي مزاح د ټوکې ته، چې په ټوکه کې تا چاته یو نوم ورکو نو بدی کې دغه اراده نه کړی، د دې اراده نه کړی بلکې اصل مزاح پوره کړی. فانه وان اريد به غير ما وضع له، وای بدی کې اگر چې اراده کړی دا غیر ما وضع له لیکن لا مناسبت بینهما، لکه چاته دا ټوکو د وجه نه چاته سپې ویلو خر ویلو دا د پته چې دا خر نه. ها ولم يذكر قيد ويدل لك بكدا ونه وی لك قرینه پکونه وی وی قرینه پکونه وی ځکه په قرینه ونه وی کنه چې د قرینه ضرورت نه دا سامع دی او دا مجاز نه د تکلم په اعتبار سره وی د قرینه ضرورت څه دی سامع دا او متکلم چې نه دا لګل دي اراده کوي دا د قرینه مدینه ضرورت. ولم يذكر قيد كونه عند قيام قرينه او د ذکر نه کو چې قید چې په منځ کې بس موجود وي قرینه به موجود وي. لان الغرض ها هنا بيان المجاز، دغه غرض لکه بیان د مجاز ده بحسب اراده المتكلم په اعتبار د اراده د متکلم وقد تم به او دا به سره تام شوی ده. والقرینه انما يحتاج اليها او قرینه ته محتاج وي د دې لپاره لاجل فهم السامع چې سامع په دې باندې څه شي پوښي. وهو امر زائل او امر زائد على انه سياتي ذكرها في اخر بحث المجاز، چې د دې ذکر بچرین دا براشي چې قرینه وکي به یو کله قرینه بنئ خالي. واما المجاز بزياده دې تو ګره ماده وې مجاز بزيادت ته ویلېږي کنه چې یو لفظ نه د حقيقي معنی په ځای باندې مجازي معنی غسل شي خو په لفظ زیادت سره وي. لکه ليس كمثله شيء پدې کې دا کاف چې دا څه چره دا زائد دی. نو پدې کې غیر موضوع لهم د مراد غسل شوی
پوښوي غیر موضوع له ته مراد هغه څه بیا ورته ته مجاز نه نو وای دي ته مجاز ویل کېږي ځکه د کاف معنی چې نه اصل کې د تشبیه ده او دلته کې د کاف نه مراد چې نه د تاکید تشبیه غستل شوی ده پوښوي به معنی نو مجاز به زیادت ده هم د مجاز په قسمونه کې ده مجاز به زیادت څه ته ویل کېږي ها چې هغه چې یو ټکی چې نه د مجازي معنی هغه څه شی په دې کې یو حرف سیوا شوی واما المجاز بزیادت هر چې مجاز بزیادت ته مجاز بزیادت دغه ته ویل کېږي لکه دا اعتراض ده اصل کې چې هغه ته چیرې د کلمې نه وکړه معنی حقیقي غستلېږي کله به معنی مجازي غستلېږي لکه لیس کمثلی شی پرې کې دا کاف چې د نری معنی تشبیه ده او دلته کې لري تشبیه والا معنی نشي غستل ځکه بیا معنی غلطيږي هغه ته لیس کمثلی شی د نری معنی بدل شي چې د الله پاک د مثل په شان دي څوک نشته ده د الله پاک او معنا دا نه لیس کوم د الله پاک په شان دي څوک نشته نو دا کاف چې انده سره زائد ده کاف سره زائد ده نو ته دلته وګوره دی کاف نه معنا حقيقي واغستل شو او نه معنا مجازي واغستل شو نو معنا مجازي ته واغستل شوی ده ليس كمثله شيء فيصدق عليه فسالکی کی بری معنی ايضا دارنگی انه اريد به ارادہ کشیر بری معنی غیر موضوع له لان موضوع له هو التشبيه وموضوع له جن داسې شی تشبيه یعنی دا کار د تشبيه لپاره وذکر شوی دی لک تاکید او زیاده د تاکید او د زیادت لپاره نه دی او دلګي د کار نه مطلب یا خو تاکید تشبيه او یا چې داسره زیادت ته نو لهدا لګي دی هغه معنی مجازي فيدخل في التعريف نو دا داخل شو بس کې په تعریف کې وس بل خبره ده چې ستاسو تعریف تیرې کنه دا معنی نه خپل ټول افراد له جامع هم نه معنی جامع په بارک خدغه او معنی هم نه خپل ټول افراد له ځکه یو لفظ نه په یو اعتبار سره حقیقت وي کو په بل اعتبار سره سوي مجاز وي لکه وزي لغوي په اعتبار سره دعا د صلات د دعا ویل دا حقیقت ده خو د وزي لغوي په اعتبار سره دعا ته د صلات ته بارکان مخصوصو کې استعمال الله سره مجاز ده کویږي به معنی نو دا یو لفظ هم مجاز شو هم څه شو حقیقت شو نو ورته قید د حیثیت په پکې ګوري سبب ګوري قید د حیثیت په پکې ګوري که قید د حیثیت په پکې ولګو نو خپل افراد لربه معنی شي ولكن لابد في تعريف الحقيقه والمجاز كليهما من قيد الحيثيه چې مجاز او د حقیقت په تعریف کې قید د حیثیت چې دا لګول سری ضروری دي اي من حيث انه ما وضع له چې په دې څه سره جدا وځکل شي د لپاره یا غیر موضوع له دی لکه ته به صلات دعا وای د وضع لغوي په اعتبار سره په دې څه سره چې د صلات د لغت په اعتبار سره دا څه شي دی وځه شوی د دعا لپاره او د صلات ته د وضع لغوي په اعتبار سره دا مجاز دی ځکه چې د لغت په اعتبار سره دا د صلات د ارکان مخصوصه لپاره نه دی وضع شوی پوه شوي یا د وضع شرعي په اعتبار سره صلات چې نه دا څه دی دا حقیقت دی ځکه چې دا په شرع کې د دې لپاره وضع کړل شوی د ارکان مخصوصه لپاره وضع کړل شوی او دا وضع شرعي په اعتبار سره د صلات نه دعا ولا معنا غسل مجاز دی ځکه چې په شریعت کې دا د معنا لپاره نه دی وځکل شوی لکه پوهیږئ بنا وای دا قید لګول ولې ضروری دي لالا ينتقض دلیل لپاره چې مات نشي دا تعریف باندې تعریفونه تردو او عکس په جامع معنی کې دوه اعتبار سره فان دغه خبره کوي په کوم چې ما په پښتو کې په عربی کې کوي فان لفظ الصلاه في اللغه للدعاء ذکر لفظ الصلاه په لغت کې سره بار وځي شوی دی پچغه وای پچغه وفي شرع للاركان المعلومه او په شریعت کې سره بارا فمن حيث اللغه حقيقه في الدعاء باعتبار د لغت سره دا حقیقت ته پسګي ولی لانه يصدق عليه انه ما وضع له دغه چې سادهګي په دې باندې چې دا ما وضع له ده من حيث انه ما وضع له په دې اعتبار سره چې دا دې لپاره او تکل شوی په دې کې استعمال شوی دی او مجاز في الاركان او په دې اعتبار د ارکانو په اعتبار سره شي دی ولی لانه غیر ما وضع له دغه چې دا غیر ما وضع له ده من حيث انه غیر ما وضع له في الجمله ومن حيث الشرع په اعتبار شریعت سره حقیقه في الاركان دا په ارکانو کې سره حقیقت ولې لانها ما وضع له من حيث انها ما وضع له ځکه چې دا په دې اعتبار سره چې دا په تکل شوی دی او مجاز في الدعاء لانه غیر ما وضع له من حيث انه غیر ما وضع له في الجمله لکه پوهیږئ په دې باندې ها وحكمه حکم د مجاز سره
وجود مستعير له يعني د سره بار چې دا استعاره کړل شوی دا د سره بار چې دا لفظ هغه کړل شوی او بګي مندلګي خاصن کان او عامن کا خاص یو کسوي ما ته ګوره یعنی د مجاز د حقیقت په شان دي لکه څنګه چې حقیقت عام او خاص راتلی شي دغه شان دي د مجاز هم عام او خاص راتلی شي ځکه چې په حقیقت د خپل ذات په اعتبار سره د عموم او د خصوص احتمال نه لري بلکې د زائد معنا د وجه نه لري کنه او دغه زائد معنا که په مجاز کوم د لشوا نو دا به هم لري لکه ګوره موږ وایو چې په دغه کې چې کنه پرې څه ورته وایي په حقیقت کې لکه یو لفظ نکره منفیه راغله نکره منفیه راغله نو دا به د عموم فائدہ ورکوي نو که مجاز ټکی را دا نکره منفیه راغله نو دا به هم د عموم فائدہ ورکوي یا دغه شان دي جمع ده معرف ده نو که عام ټکی دی که حقیقت دی او که مجاز دی خو لکه دا به دغه ورکوي د عموم معنا ورکوي لکه پوه شو مې باندې دې باندې پوه شوي ځکه دا عام او عامواله او خاصواله دا د حقیقت خپله معنا نه ده خپله معنی نه ده بلکې دا د زائد چیز نه راځي څه نه راځي دا زمونږ مسلک دی امام شافعي څه وایي نو وایي ورته يعني ان المجاز كالحقيقه يعني مجاز بشان د حقیقت په سکه فی کونه خاصا وعاما وليس المراد او مراد دا نه نه د مجاز چې موږ وایو مجاز عام دا مطلب نه نه چې دا عام د پریګه ټول علاقات د مجاز څخه مندلېږي د مجاز ټول علاقې بګي مندلېږي دا مطلب نه نه وليس المراد او دا مراد نه بكون المجاز عاما چې دا مجاز عام کیدونه اي يعم جميع انواع علاقاته چې ټول علاقات د سره شامل دي جمله باللفظ بأن يذكر اللفظ چې لفظ ذکر شي ويراد به حاله ومحله وما كان عليه ما يقول اليه لازمه علته معلوله ونحو ذلك دا د مجاز علاقه دا صدور بلاغه ویلي ده کنه بس صحیح چې لفظ ذکر د حال او مراد نه محل وي ذکر د محل او مراد نه حال وي ذکر د لفظ یو په اعتبار د مکان علیه یا په اعتبار د ما یقول الیه یا ذکر د لازم مراد ملزوم ذکر د علت مراد معلول ذکر د معلول مراد علت وي د مجاز 27 علاقه دي ال د ویلي دي کنه څه وو به د اخر سره کچره د وی انده کنه بل اي يعم بلکې مطلب دا دی بل اي يعم جميع افراد نوع واحد چې دا به د یو نوع چې څومره افراد دي ټول د بسوي شامل وي لکه ګوره موږ وایو صاع نو صاع دا لفظ دی کنه نو دینه چې په دې صاع کې څو مغستل کېږي دا عموم دی جميع ما يحل فيه فيجوز ذلك عندنا نو زمونږ باندې دا په عام کې په دای کې په مجاز کې عموم سره جائز ده په مجاز کې عموم سره وقال الشافعي رحمه الله عليه لا عموم للمجاز امام شافعي رحمه الله چې عموم للمجاز صحیح نه ده ما دا وګورئ عموم للمجاز صحیح ځکه هغه وایي کنه چې دا مجاز نن دا ضروری شی ده دا څه ده ضروری شی ده او ضرورت به قدر ضرورت دا جائز ده نو چې کله ضرورت دا په دغه باندې پوره کیږي په خاص باندې نو بدیږي عموم نشته نه الهغه پوه شو به باندې موږ ورته لکه دا څنګه ضرورت په قرآن مجید خو دې مجازون نټک ته په قرآن مجید کو ډېر مثالونه د مجاز راغلي پوه شو به باندې په قرآن مجید کې د مجاز ډېر مثالونه راغلي نو کله ضروری وي نو په قرآن په کار درته په قرآن مجید کې نه راغلي پوه شو به باندې نه مجاز دا راتلی شي مجاز سره بار راځي مجاز کله کله دي شي کنه چې یو ناشنا غونډه خبره چې په خاص کې هغه نه چرته یا او یا په یو استعاره په پټه نو مجاز لفظ د دې لپاره استعماليږي او ثمره د اختلاف په دې کې کنه لکه موږ وایو چې پیغمبر د حضرت عبد الله بن عمر دا روایت ده چې لا تبيع الدرهم بالدرهمين ولا الصاع بالصاعين نو هغه چې یو صاع د دوه صاعونو په بدله کې چې نشي خرڅولای نو موږ د صانه مراد ما فی صاره یعنی په دې صاع کې هر هغه شی چې کم په دې صاع کې تللېږي یو صاع کجوري د دوه صاع کجورو په بدله کې نشي خرڅولای یو صاع وربشي د دوه صاع په بدله کې نشي خرڅولای نو یو صاع د دوه صاعونو په بدله کې خرڅولای شي ځکه چې هغه لرګو ولا سیس دی هغه پوه شو به باندې دې پوه شو نه زمونږ باندې په دغه کې په مجاز کې عموم راتلی شي په مجاز کې عموم راتلی شي خصوص هم راتلی شي وقال الشافعي رحمه الله عليه فرمای لا عموم للمجاز فما عموم نشته په مجاز کې ولی لانه ضروري ځکه دا څه شی دی ضروري شی دی يصار اليه في الكلام عند تعذر الحقيقه واذا على دي تتلل کیږي چې کله حقیقت ولا معنی متعذر وي حقیقت متعذر وي نو مجاز تتللو کیږي والضروره تتقدر بقدرها او ضرورت نه مقدر کیږي راي په مقدار سره څومره خبرې د ضرورت وي نه امر کولای کیږي نو چې په دغه باندې د خاص باندې پوره کیږي نو عموم ته پکې څه ضرورت ده
لکه پوه شو بنی باندې وترتفع او اوچتیږي دا ضرورت باثبات الخصوص په اثبات خصوص سره فلا يثبت العموم ونسب توحید دا عموم لکه پوه شو بنی باندې وإنا نقول او بشک من وایو ان عموم الحقيقه لم يكن لكون حقيقه چې په حقیقت د عام یعنی من وایو کنه چې حقیقت دا عام راتلی شي خاص راتلی شي نو دا د دې وجه نه راځي چې په دې حقیقت کې عموم ولا معنی پرته ده بلکې دا حقیقت چې نه دا راځي د زائد معنی د وجه نه په حقیقت کې عموم د څه د وجه نه راځي او دا زائد معنی که په عموم کې په عام کې را په مجاز کې را لاله نو باید عموم څه پیدا کوي عموم به پیدا کوي الګه پوه شو مې معنی आवाज نه راځي کنه لکه ګوره لکه په جمع کې الف لام راغی نو موږ ویلو چې په جمع باندې کله الف لام راشي نو په دې کې به عموم پیدا کی کنه نو دا که په حقیقت کې راغی په حقیقت یو لفظ حقيقي معنی او پای کې دا جمع معرب بالله مو نو پای کې به عموم ولا معنی نو به دې کې به هم صحیح عموم ولا معنی په مجاز کې هم صحیح عموم ولا معنی پوه شوي دغه شان دي نکره تحت النفي را لاله که حقیقت جو عموم به پیدا کیږي او که مجاز جو عموم به پیدا کیږي سو عموم به پیدا کیږي هغه پوهیږي وإنا نقول بشك من إن عموم الحقيقة جو عموم ده حقيقت يعني په حقیقت کې عامواله دا لم يكن لكون حقيقة دا دی وجه نه نه چې دا حقیقت ده بل لدلاله زائده على ذلك بلکې د دې وجه نه چې زائد څه په دې باندې دلالت کوي او دغه زائد څه کا مجاز کوم د جواب هم څه کوي دلالت وکړي كالف واللام لك الف او لام شو في المفرد الغير المعهود په مفرد غیر معهود کې يعني چې معهود نو بیا غوتی دا مراد او معهود او وقوع النكره في سياق النفي او واقع کېدل نکره په سیاق د نفي کې او وصفها بصفه عام او یا موصوف کېدل دغه په صفه عام سره وكون صيغه جمع او یا کېدل صيغه جمع او كون المعنى معنى الجمع یا کېدل له معنی چې معنی په کې جمع فاذا وجدت هذه دلالات في المجاز کله چې عموم د شدت دلالتونه په مجاز کې يكون ايضا عامنا هم څه شي عام بشي اذ ليس كون الحقيقه شرطا للعموم ځکه حقیقت کېدل شرط عموم نه او كون المجاز مانع عنه یا د سینه چیرې د عموم د مجاز د چنده معنی دی لکه پوښتنه به معنی او دا امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ چې لکه دا ضروری دی نو کیف یقال انه ضروري وي څنګه د امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ چې دا څه دی ضروری دی وقد كثر ذلك في كتاب الله تعالی حال لري چې په قران مجید کې دا ډیر شی راغلي دي نو کچته دا ضروری وي نو پکا دا چې په قران مجید کې د څه ټکی نه راغله او په قران مجید کې راغلي دي والله تعالی منزه عن ضرورت او الله تعالی پاک د نسنه د ضرورت نه لکه پوښوي ها نو دوی چې الله تعالی پاک دی د ضروري شونه نو وسوي و اعتراض را باندې کوي امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ چې لکه دا مقتضى النص نه اقتضاء النص دا هم په قران مجید کې راغلی دی کنه سره د دې چې دا ضروري څه دی سره د دې چې دا سره نو موږ وایو چې دا اقتضاء النص نه دا په اعتبار د مستدل سره په اعتبار د مستدل سره ضروري دی دا الله پاک د لپاره ضروري نه دی په دې دا په قران مجید کې دی لا يقال ودين ولا شي په اعتراض کې چې ان المقتضى واقع في القران چې مقتضى واقع ده په قران کې کثیر ډیر مع انه ضروري سره دی چې دا مقتضى اقتضاء النص دا ضروري دی زموږ استاد په منځ کې لئن نقول انه من اقسام الاستدلال چې اقتضاء النص د څه قسم دی د استدلال او استدلال څوک نشي مستدل او مستدل متکلمی او متکلم دلته باندې فضرورت ثم ترجع الى المستدل او ضرورت دلته راځي د مستدل د دلیل لیون کې دلال المتکلم متکلم دنو والمجاز من اقسام اللفظ مجاز د اقسام د لفظ لري فلو كان ضروريا کچره دا ضروری شي لكانت الضروره راجعه الى المتكلم نو ضرورت په کې راجع شي متکلم ته او متکلم ته الله تعالی دې منزه عن هذا پاک دې دینه الګه پوښتنه به معنی وګوره ماده لګه اقتضاء النص په قران مجید کې شته او ضروری دی خدای اقتضاء النص د استدلال قسم دی او دا مستدل په اعتبار سره دا ضروری دی پوښتنه د متکلم په اعتبار سره ضروری نه دی او مجاز د لفظ قسم دی نو کدا مجاز چې دا ضروری کې نو مطلب پیدا شي چې الله تعالی دا ضروری سلسله دا په دې معنی تکلم کړه په قران مجید کې پوښتنه هغه قالو دې څوک وایي علماء کرام وایي زنه وایي والانصاف او انصافي خبر ودا ده کنه ان المتكلم يتلفظ بالمجاز مع قدرته على الحقيقه چې متکلم کله کله دسی چې حقیقت باندې د قدرت حاصل وي ضروری څه نه ده په قدرت په حقیقت باندې ته حاصل وي سره د نه د مجاز وي د څه د وجنه لرعایت بلاغات د وجه دا ډیر بلاغت د خیال ساتلونه ومناسبات او د داسې مناسب شونه لم تكن في الحقيقه چې په حقیقت کې موجودو
نوي لکه الله تعالی وقفز لهما جناح الذل من الرحمه چې تاسو د خپل ذلت هغه څنګهونه نو څنګهونه خو د انساني دغه خو د څنګهونه خو د انسان نه بلکې رسوي د مروي پوه شو نه دلته کې الله تعالی اگر چې قدرت حاصل په باندې چې قدرت حقیقت دی کی لیکن دغه مناسبت د وجنه الله تعالی دا ذکر کړی ولكنه ضروري لكن دا مجاز دا ضروري به اعتبار سامع سره بمعنى ان السامع لابد له ما سامع ضروري ده لپاره يصرف اولا الى الحقيقه چې دا لفظ درینه واغلی الاول سو معنى حقيقي فاذا لم يستقم حمله فاذا لم يستقم كذا كذا برابر نو ده حمله عليها فحينئذ يصرف الى المجاز نو بدأ وقت بدأ اړه دا ستا مجاز ده وذدي مثاله ولهذا ددي وجنا جعلنا لفظ الصاع غردول من لفظ الصاع في حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنه عاما فيما يحله شهادة عبد الله بن عمر فرمایه ما تو ګورئ لا تبيع الدرهم بدرهمين ولا الصاع بصاعين نو دلته صاع نه منګه عام معنا غسدا یعنی جميع ما في الصاع یعنی ټول چې په صاع کې صحیح یعنی د صاع په ذریعہ سره چې کوم سیستم لګيږي یو صاع د 2 صاعونو په بدله کې خرڅول جایز او د دین د حقیقت معنا نه چې یو صاع د لو اوګه یو اوګه د 2 اوګه په بدله کې دا لرګي خرڅول دا صحیح دي پوه شئ ولهذا جعلنا لفظ الصاع دي ونقر ولا من لفظ الصاع في حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عاما فيما يحل لاجل دي وجدنا ان المجاز يكون عاما مجاز سره عام ده جعلنا لفظ الصاع من قال لفظ الصاع في حديث فحديث كي رواه ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم وقولوا لا تبيعوا الدرهم بالدرهمين ما قرسوا يو درهم ده 2 درهمونو په بدل کې ولا صاع بصاعين عام ده عام ده في كل ما يحل الصاع هر غسل کې چې کوم ته صاع کې راځي ويجاور هو مجاور بالإسراء لأن الحقيقة ليست بمرادة اتفاقا وإذا لك يو صاع دا وګه دا لرګي د 2 لرګو په بدل کې لا دي مراد نه وليه اذ نفس الصاع الذي يكون من الخشب ذكر نفس الصاع ده سنوي ده لرګي يجوز بيعه بصاعين في الشريعه نو دا دغه یو لرګي خرڅول د 2 لرګو په بدل کې بشریعت کې دا سری جایز دي فلا بد انه ضروري ده ان يكون مجازا جداشي مجاز عما يحل سچ بدی راځي فالشافعي رحمه الله عليه يقدر لفظ الطعام فقط امام شافعي رحمه الله عليه لفظ الطعام فزب چلنده د کړه او چې لفظ طعام بګیره چې مطلب یو سوا خوراک د 2 سواونو په بدله کې خرڅول او دا نور سوزونه چې دي کنه لکه شګه یو سوا شګه د 2 شګو په بدله کې خرڅول لا په منسري جایز دي موږ وینا کم څه چې په اساس سره خرڅول کېږي هغه ټولو پوه شو مې معنی او دا ورسو په دا خبره وږي چې امام شافعي رحمت الله علیه هم دا قول نه دی پوه شو او دې چې لګي طعام په خاص کړه دا باندې باندې علت د ربا طعام له مطعوماتو کې ثمن دی اسمانو دی فالشافعي رحمه الله يقدر لفظ الطعام فقط امام شافعي رحمه الله لګي صرف چلندا سب دک کړه دی طعام صرف پټ کړه هغه وای اي لا تبيع طعام الحال في الصاع يعني ما خرڅوي هغه خوراک چې راتلون کې د پسوا کې به طعام الحال في الصاع فهغه خوراک کوم چې موجود دی په 2 صاعون کې لان المجاز لا يكون الا خاصا ذکر دا باندې مجاز نه مگر څه خاص وي ونحن نقدر الى كل ما يحل او موږ دا مقدر کوو هر هغه چې پای کې پسوا باندې اتل لګي لا تبيع الشيء المقدر بالصاعين يعني ما خرڅوي تاسو هر هغه چې مقدر په 2 صاعون کې برابر خبره کا طعام او کا غیر هذا ما قالوا وقد يعترض عليه في التلويه اعتراض كل شيء برمان في التلويه بان عدم القول بعموم المجاز افتراء على الشافعي چې امام شافعي رحمه الله علیه د عموم المجاز چې هغه کنه چې عموم المجاز نشته نو دا په امام شافعي رحمه الله علیه باندې افتراء ده امنګ وای چې لکه دلته کې چې قوام وای نو دا دی وجنو چې دا په نسبت باندې دا علت ته په غریبا کې لم نجده في كتابه واما تقدير الطعام في الحديث او هرج مقدر كل طعام دی په حدیث کې فبناء الذي وجنا على ان الطعام حله لحرمه الربا عنده ذکر اتوم دا په نسبت باندې حرمت د ربا ده پوښوي فلا يحرم التفاضل پس نه حرام تفاضل زیاتواله في الجسر والنوره پچس او بنوره کې لا بناء على ان المجاز لا يحرم لکه پوښتنه به باندې یعنی یو وګه چونه د 2 وګه چونو په بدله کې زموږ په نسبت باندې جایز نه دا په نسبت باندې جایز دي ځکه دا هغه په نسبت باندې علت د ربا طعام د مطعوماتو کې نو د عمومي مجاز هغه قائل نه لري لکه پوښتنه به باندې یاد بشي نو د مجاز تعریف موږ وکړو د مجاز حکم وي او عمومي مجاز جایز ده که جایز نه ده بدی کې موږ اختلاف دي دا خبرې نه واړه او شابه